جواب راکے من بنیان بدن سر سوخ سوخ بوزی لا سوچت کے من بدن سر سوخ آغا دا کنجز بچی دا گورا انا یہ لکا چھتا جنب تسی من بوزی بوزی با انشاءاللہ من بنیان بدن سر سوخ سوخ بوزی بس اس لا سکتا کے مانا تا پوستو کے داستا پتا لگی سسٹم چینج شو که من بنیان مخ کے جنت تا لڑو تاسو دا جنت نبار والا ہوئے سبار روکا اس با خوخ شو توجہ کمنگ مخ کے جنت تا لڑو توجہ اس مونگ نمانا تا پوستو کے وے مونگ با بوزے ہوا یا تا پوستو کا وایا ہوا ہے سلی ہوئی سشے سشے تاسو نا خوز دل تا تنگی ما لمرہ لپوخ کر که سټوډنټان مې ویني په لار کې وایي توجه ده، که ټرافیک والا مې ویني وایي توجه ده، او که پولیس والا مې ویني وایي توجه ده. اول سوابیا کې پروګرام موږ نه مخکې تیز رفتار کې زنان ناستې، ما ته پته نه، ما ته ډرایور وایي وایي هغه یو زنان بل ځان ته دا چل وکړه چې توجه ما له خو مړه پوخ کړه. خو یو کار به وکړو، موږ تبلیغیان یو که نه، نو موږ به یو کار وکړو، موږ به بیا هلته مشوره وکړو. موږ خو کار په مشورې سره کوو امیر صاحب، او مشوره به دا انشاءالله تاسو به بوزو، او که تاسو لارې موږ به بوزې. الله دې دا حاضر مجمع قبول کړي. حضرت صاحب دعا کوي، زه یې یو څو کلمات وایم. الله دې دا ختمونه قبول کړي، دا راجمع کېدل دې الله قبول کړي. حاضر مجمع کې چې څومره مشران دي، الله دې مرونو کې برکات کړي دي، څومره چې واپس وي الله دې مغفرت وکړي. قاري صاحب ته دې الله ډېر خیر او برکت نصیب کړي. دا مدرسه دې بهترین داسې دا اداره الله دې ته نصیب کړي. اور د چا چا چې ودونه نه دي شوي، او دا خوارې خوارې خولې نیولي دي، الله د ټولو دې الله دې د ټولو ودونه وکړي. اور چې دا چاچا ودونه شوي او کور کې جوړ اتفاق نشته، سر او ماښام په کور کې د ښځې او خاوند پهینن میچونه دي، الله دې ورته اتفاق اتحاد نصیب کړي. سټوډنټان دې الله ټول کامیاب کړي، او ټولو سټوډنټانو ته دې الله په 1100 کې 1100 نمبر ورکړي. اور مدرسو طالبان دے اللہ امامان کی، خطیبان پیشواہان دا خطیب غازیان کی، پدا خبر اتفاقم زندگی باقی، صحبت باقی، نہ موت سے ڈر ہے، نہ جینے کا امان ہے، ایک جان ہے، ختم نبوت پہ قربان ہے.